ننګرهار کې راپورته شوی جنجال او خلکو وژلو باره کې وروستي معلومات او حقیقت څه دی؟ طالبان څه وایي؟ خلک څه وایي؟ ویډیو وګورئ او سوله افغان چینل سبسکرایب کړئ. د ننګرهار لپاره د طالبانو د ولی دفتر دغه ولایت کې د وروستیو لاریونونو په غبرګون کې وایي ولس او نظام یو له بل سره بیل نه دي او دغه قضیه به وڅېړل شي. درې ورځې وړاندې د تورخم جلال آباد پر لاره طالبانو پر لاریونوالو ډزې کړې دي چې د یوې پیغلې په ګډون درې کسان پکې ووژل شول. د طالبانو د ننګرهار ولایت مقام ویان رسنیز مرکز په خپله اکس پاڼه کې لیکلي دي چې څو ورځې وړاندې د جلال آباد تورخم په لویه لاره کې د پاریکا په سیمه کې پر دولتي ځمکه د میشتو کورنیو او د طالب مسؤلینو ترمنځ چې کومه ستونزه رامنځته شوې ولایت مقام پرې خواشینی دی. دوی ټینګار کړی چې د دې قضیې په تړاو به د طالب مشرانو د هدایتو له مخې به اجراعات ترسره شي. د ننګرهار ولایت مقام په خپله رسنیزه پاڼه کې د ځایي اوسیدونکو او د طالبانو ترمنځ ستونزه روښانه کړې نه ده، خو د اعلامیې په پای کې لیکلی دي چې د ځمکو د تثبیت او د غصب د مخنیوي په اړه د ملا هیبت الله فرمان او د ریاست الوزرا حکم څرګند دی. طالبان د قانون پلی کول او عدالت تامین ته ژمن دي او د ټولو ملت د ښېګڼې په موخه پریکړې کوي. افغانستان انټرنیشنل پښتو ته ځایي سرچینې وایي طالبان غواړي په دغه سیمه کې د ګمرک لپاره نوې ودانۍ جوړې کړي، خو د سیمې اوسیدونکي وایي طالبانو له جوړجاړي پرته د ځایي خلکو د کورونو پر ورانولو پیل وکړ چې دا کار د سیمې د خلکو له غبرګون سره مخ شو. د سیمې د خلکو په وینا د دوی اعتراضونو ته د طالبانو د کانال رئیس مولوي غلام الرحمن په تاوتریخوالي ځواب ویلی و. لاریونوالو د طالبانو له لورې د وژل شوو کسانو جسدونه په ساعتونو د جلال آباد تورخم لویه لاره د اعتراض په ډول کېښودل. طالبانو د دغه سیمې اوسیدونکو ته ویلي چې خپل کورونه پرېږدي او سیمه طالبانو ته پرېږدي، ځکه دا ځمکه د دولت اړوند ده، خو د سیمې خلک وایي چې دا ځمکې یې اخیستي او طالبان یې په زور ترې نیسي.